سورة الزمر يوكم ويا وأشرقت الأرض بنور ربها دا الله رنا بي دا نور دا الله صفت نور توحيد تموي بقرة وسوى پنزوسكي نور دا قرآن صفتم دي نيسا يوصل بنزاوية تغابن أتم آيات نور دا تورات صفتم دي مائدة سرور سوليخ د انجیل صفتم ده مائده شپږ څولېخ د رسول الله صفتم ده مائده پنځلس نور زیت د تیلو رڼا هغې ته قرآن نور ویلې ده نور زجاجا د شیشې رڼا سورې نور پنځه دېرش کې دا ذکر شوي دي نور د سپومۍ سورې یونس پنځم آیات کې نور مقابل د ظلمت انعام اول آیات کې او نور د الله دین تم وای توبه دوه دېرش کې براشي کافر غواړي چې مړ کې نور الله د الله دین سب اتم آیات کې مراسي او نور د قیامت د ورځې رڼام ده حدید دیارلس کې نورهم یسعى بین ایدیهم او نور د اور رڼا تم وای لکه دې آیات کې چې الله وای څنګه آیات دی ذهب الله بنورهم ظلمات لفظ د ظلمات قرآن کې درش ځای راغلی دی مختلف مصداقات د دې راغلي دي چې دې ته انواع د ظلمت وای یو ظلمات و شرک و شبهات بقره نلس کې دویم ظلمات المطر و مداول ظلمات و شرک و شبهات بقره دو سوا و پنزوس کې او دویم ظلمات المطر د باران تورتم ورپسې آیات کې نلسم آیات کې دا دي کنه او کسویب من السما ظلمات البر والبحر د وچې او د دریب تورتم انعام دریش پیته ظلمات بطن الحوت د مئی د ګیړې ظلمت انبیا و اتیا فنادا فی الظلمات الله اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین انت ظلمات د سمرات دی د مې د ګېړې ظلمت ظلمت چې د نور او د رڼا مخالفي سورې انعام اول آیات کې ظلمت د ځمکې انعام نه پنځوس ظلمت د مور ګېړه کې چې ماشوم پروت وي سورې زمر څلورم آیات کې ظلمت و امواج البحر د دریب د چپو ظلمت سورة نور څلوېښتم آیات کې او که ظلمات په بحر لجی یغشا موج من فوقه موج سورة نور کې او ظلمات د جهالت دیتم ظلمت وای انعام نه حدیر یو صد ویش کې لسم ظلمات تمثیلیا د مثال په تور چې ظلمت د کوپر نفاق قول دی آیات کې دی لا یبصرون دا تاکید دی د کثرت د ظلماتو دومره تیرې ډیرې دي چې بالکل هیڅ نه ویني دته څه نوم وایي تاکید وایي یو بصر دی یو بصیرت دی دې کې فرق یاد کړئ ها د سترګې نظر ته بصر وایي او د زړه علم ته بصیرت وایي بعضی سړی دا هغه څه بسوری بصیرت نه نظر خې غټ غټ سترګي خو به هیڅ نه پوهیږي کته ته وی لس ډیری کشل نو دا به وی لس ته خود ډیری چې دا ول راځي به به نه پوهیږي دا ول راځي دا ډیری او کدا رسته ښه ته به ودیږي چې پلانی ورشه بازار نه کاغذ راوړه چې راځي هغه بل بسکټ راوستي قران د دینه تعبیر کوي وهو كل على مولاه بس بوج دي عذاب دي سر بصيرتي نشتا
کله د سی د سړی بسور نه بصیرتی وړوندی الحمدلله سړی د سی چغړر د غیدا قابل ای په هم لا یبصرو سنینی دا سمن بکم عمیون دا د دې مثال د مخکینی د غدې دا کارنه دی د څشینه د حقنه ړاند دی د حقنه چړاګان دی بیرته حق ته نشی راګرځېدی راشی مثال ووی ممثل وسه ووی نو تاسې به د قرآن په خوند او فایده پوه شئ. مثال دا دی ورنې لږه توجه وکئ. یو سړی دی په یو شړه صحرا کې ناست دی، راغی. کله چې راغی دغ ځای کې تورتم کې څه خلک ناست دي، وهاهنا رجال قائدون، سړی ناست دي. دا راتلونکی سړی چې راغی هیڅ نه ښکاري، لار داسې نه ښکاري، داسې یو روانې ډز د بل څه ولګي، بل د بل څه تورتم یې کنه. دې راتلونکي سړي یو رڼا ولګوله، رڼا چې ولګوله دغه ناستو خلق چې وو استوقد نار ډېر اورې بلکه چې بلې که بس اضاءت ما حوله چاپېره خلک هم رڼا شو، طرف هم رڼا شو، دا لار دسې ده، دا دسې ده، دا دسې خبره مې پوهېږي که نه. کله چې دا رڼا بله شوه دا خلک چې تورتم کې ناست وو دوی له څه په کار وو چې د دې رڼا کوونکي شکریا ادا کړي، الله دې څخه وکړي ملګری، الله دې قیامت کې رڼا ډېره ښې خبرې ته کړي. نو دا ظالمان راپاڅېدل، نو یو یو څه دښمني جوړه کړه چې څنګه ستا رڼا شته او زموږ نشته. دویم یې ورته وویل چې موږ دې منو نه، هله به دې ومنو، شه به دې ځای نه زه وزه. نو رڼا یې دښمني هم ورسه جوړه کړه او رڼا یې ویستله. درېیم قم عقلتوب یې داسې وکړ چې دی وباسې که نه رڼا والا، نو ځان له خو دې څه اور واخله، ته دې یو لرګي ته رڼا ځان ته پرېږده که نه. نو دونه زد کرام چې ستا د رڼا نه موږ رڼا هم نه لګو، زه وزه. نو خلک چې ته لاړ، سړی ته لاړ، یو خو د صحرا تورتم و، یو رڼا راغله بی په سترګو تورتم راغی، او بل د شپې تورتم راغی. ذهب الله بن وترکهم فی ظلمات لا یبصرون. او دغه خلک داسې بلاګان دي، غوږونو باندې کاڼه دي چې دا سړی ته غږ وکړي چې راځئ، سترګو باندې ړانده دي، اینیم نه چې سړی پسې بې ورشي، چړاګان دي، اواز هم نشي کولی. تورتم کې پاتې شه، رڼا نشته، ړون کوڼ بیړه چاړه، بس دقه دی مرګ به وله راشي، یا به سپي وخوري یا به سورلنډي وخوري. مثال باندې پوه شوئ. راشئ ممثل د محمد علیه السلام څه ولګوئ. محمد رسول الله د کافرو د مکې څه نبی علیہ السلام راغی، مثلهم مثال د کفارو د مکی که مثل الذی دلتا مفرد معنی ده، پشان د هغه محمد رسول الله دی چې راغی استوقد نارن ډیر اور د پیغمبرۍ او د قرآن یې بل کړ. وهاهنا رجال قائدون، کافر ناسو دلتا اضاءت ما حوله، رسول الله دعوت شروع کړ، رڼا چاپېره ځای رڼا کوي که نه. مدینې حبشو د دنیا د ګوټ ګوټ نه چاپېره خلک راتلل ایمان بیا اغوسته، نو چاپېره د ایمان رڼا خوره شوه. او دا زدین ظالمانو پیغمبر ته وویل تم زه او رڼا دې مړه. ذهب الله بنورهم، رڼا ته مدینې ته لاړه. وترکهم فی ظلمات لا یبصرون، د کفر تیارو کې دقه صفت. ثم بکم عمی نو بس په هم لا یرجعون، بدر کې الله مردار پرې ځمکه ته خالي شوه. دا مثال د چا څه ولګېده؟ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او د چا څه؟ کفار مکې څه. محمد رسول الله
د تشبیه ورکړه دا د سړی څه چې اور یې بل کړی دی او دلته خلک ناست دي خلک کافر دي اور چې بل که چاپېره رڼا شوه د نبی دعوت چاپېره اطرافو کې خور شو خدای تورتم کې ناست ظلمتونو کې و دی راپاڅېد دښمني ورڅخه شروع کړه نه ځان له دین واغسته او نه د دین سړی واغسته هغې ته الله ویل زه مدینې ته لاړو چې لاړو وترکهم فی ظلمات بیا د کفر بېدینۍ د دهریت د شرک د دې هر څه مرضونو کې دی څه شو پاتې شو په دې توجیه باندې ورونو د الذي په خپله معنا باندې دی او استوقد نارا د دین نار د نبوت او د قران مراد دی او اضاءت ما حوله د دین هغه چاپیر خلق مراد دی چې هغه څوک دی د مشرکین و نماسه و مدینه والا حبش بل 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 او وترکهم په ظلمات دغه مشرکان دی چې رڼا وشوه یریدون لیطفئوا نور الله بس رسول الله هجرت وکړه دای په ظلمتونو د بيدینۍ کې پاتې شو لا یبصرون څه نه لیدل دی مثال باندې پوه شوئ که نه که نه یې وی پوه شوئ چې بیا یې ویم خو انشاءالله چې لږه توجه م وي که نه نو سړی پوهیږي په دې باندې دویمې طریقې دا مثال لږي د چا سره منافقانو سره په دې توجه باندې الذي به په معنا د جمع صحیح الذي به په معنا څه صحیح چې په معنا د الذي نه دی د نور نه به هغه ظاهري لسانی رڼایي چې دی منافقانو ویلي و مونږ ایمان راوړی دی او د ظلمات نه مراد هغه حالت د دی دی پس د مرګ نه او آیات به لږي د اولئک الذین اشتروا الضلاله سا مثال د سی وی وی یو سړی دی یو تورتم کې دی سړی رڼا بلکله الله د پاره لږه توجه کوي چې پوه شئ زه به هم ستړی نه شم تاسې به هم څه فایده خو والئ که نه یو سړی دی یو توره شپه ده او صحرا ده او په دې توره شپه او صحرا کې سړی راغی رڼا یې بله کړه کله چې رڼا بله کړه نو په کار خودله ده و که نه چې دا رڼا چې دا کومه شمه لګېدلې ده دا خو روانه ده اوس رڼا ختمیږي چې دا دویم څیز ورته تیار کړي چې هغې ته دې اور بل کړي زما وروره رڼا بلېده بلېده ایسته لاړه ختمه شوه چې ختمه شوه بیا تورتم کې پاتې شو تورتم کې چې پاتې شو سیلی دل هم نه او ړوندم و کوڼم و چاړام و بیرته واپس نم شتلی چې دغه دوکان نه رڼا راوړي چې سیکان دې ته نیږي چا ته اواز هم نشي کولی بیړا چاړه دی تشبیه د منافقانو سره څنګه کله چې رسول الله مدینه کې راووته اول مثال به څنګه وي رسول الله چېرته راوتی و مکه کې دلته به کوم ځای وی لکه مکه کې منافقان ډېر کم یا نه یا کم د دې ایجنسی د او کارخانه په مدینه کې عبی ابن سلول کولاو کړی ده د کارخانه د منافقت جوړه کړی ده الله دې دا تباه کړي لکه څنګه چې تباه دی دا منافقان مدینه کې راپاڅېدل پوه یې شو چې د پیغمبر خلاف نشو کولی داسې م وایي لکه بدر کې چې دا خپل عرب وال بس ناڅاپه چغه کړه آمنا بالله وبالیوم الاخر الله منو څه منو اخرت منو استوقد نار یو رڼا یې بله کړه چاپېره دنه رڼا م وشوي رڼا څنګه وشوي مسلمانانو وجل نه وي دا مؤمنان دي غنیمتونو کې بهیم څه ورکول زکاتونه به هم ورکول خور لور به هم څه ورکوله خپلولي به هم کوله رڼا یې لګولې وه بس چاپېره رڼا جوړه شوه چاپېره څه شی جوړ شو رڼا جوړه شوه رڼا د منافقانو څه وه
هغه په خله کلمه ویلو چاپیر رڼا سوا په دې کلمه څخه پیدا واغستلې نبی رسول سلام بنو اجل صحابه بنو اجل خیراتونه به ورکول غنیمتونه زکاتونه خويند نونه به یو بل ورکول بس ازوا ما حوله رڼا پیدا حاصل کړي نا څه بدلتا دوکارو شو یا په مرګ راغې څه شي به راغې مرګ نو دغه د خلی کلمه د مرګ نه وروسته پیدا ورکي نه ذهب الله بنورهم رڼا ته لاړه د دم مرګ او په قبر کې د دغه ربول یو شادي دي رڼا ختمه شو وترکهم په ظلمات تورتم کې پاتې شو تورتم څه دی د قبر عذاب د ملائکه وحل جهنم اغه تبایی او ذلتونه لا یبصرون منافقانو په خلی کلمه ویلې و دنیا کې په سرنا یو دا وکړه خو کله چې مړ شو دغه به پیدا رڼا و دیو ته به پیدا و نه رسولا یا ذهب الله بنورهم رڼا ته لاړه څنګه الله وحی وکړه چې دا منافقان دي است مؤمنانو به غیر خیر خیرات بند کو وترکهم په ظلمات لا یبصرون نو آیات په دې معنا باندې د چا سره لګیږي د منافقانو سره دا یا تشبیه د مفرد د مفرد صدا او یا تشبیه د مرکب د مرکب صدا پایده په دې مثال کې دا ده ها یو دې توجیه باندې الذی په معنا د څه شي صدې جمع صدې او دلته د استوقد نارنا هغه د دروغ ایمان دعوا اضاءت ما حوله د دنیا فیدې ذهب الله بنورهم رڼا لاړه چې دوی په کوپر کې مړ شو منافقت کې و ترکهم په ظلمات ظلمتونه څه وو هغه عذابونه لا یبصرون او پایده په دې کې دا ده د عام طور صدا مثال دی چې څوک د قرآن مخالفت کوي او د قرآن والا په هجرت مجبوره کوي یا د خلینا ایمان دعوه کوي حقیقت کې ایمان نه وي نو د دې حالت د قصد ذلت دی لکه د دې مثال والا چې حالت د ذلت پوه شوې دی باندې اول مثال کې د مسلهم نه مراد څوک دی محمد رسول الله او معنا دا د مسلک یا محمد ومسل هؤلاء الكفره كمثل الذي استوقد نارا استوقد نارا دعوت په مکه کې فلما اضاءت ما حوله چاپیره د اطراف خلکو اسلام راوړ مکی والا یریدون لیطفئوا نور الله بس پیغمبر ته مدینه ته لاړ وترکهم فی ظلمات لا یبصرون دویمه توجیه باندې مثل هؤلاء المنافقین فی قولهم آمنا بالله وبالیوم الاخر کمثل رجل استوقد نارا رڼا یې بل کړه رڼا اضاءت ما حوله چاپیره رڼا کړه دم پیدې حاصلې کړې ذهب الله بنورهم رڼا رااله لاړه دی مړ شو هغه د خلی کلمې ته هیڅ پیدا ور نه کړه وترکهم فی ظلمات لا یبصرون دې دوه طریقې باندې مثال آیات لګي یاد چا سره د منافقانو سره او یاد مکی سره د مکه د کافر سره او من ته عبرت داده چې څوک د قران خلاف کوي او اهل قران په هجرت مجبور کوي نو دوی ګوره د قران والا ته ضرر نشي رسول ځان تباه کوي دیم کم منافق چې په خلی منافق ایمان وای او زړه کې ایمان نه د مرګ پورې به ته داسې پیدا ورسي خو د مرګ نه وروسته ظلمتونو ته به ورسي او په جهنم کې به سوځي الله دې موږ د کفر او د منافقت د دواړو نه وساتي مثلهم مثال ده دی کمثل الذی په شان د حال د هغه سړی دی استوقد چې بل کړی نارن ډېر ور او په طلب د ډېر ور کې او دلته څه خلک تورتم کې ناست دي فلما فسر کلا دعات چ روخانه کی دا ور ما حوله وا غشین چې چار چا پیر د دینې دي نار مؤنث سمای دی دعا ته د صیغه د سره وړه مؤنث
ذهب الله بوتلل کړي الله بنورهم پرناد دوی وترکهم او پرخي دینا په ظلمات پغډیرو تیرو کې لا یبصرون چې دی اسنینی ظلمات جمع راوړو ځکه کثرت ظلمتونو دي او لا یبصرون کې ډیر تاکید دی سومم بھکمن عمیون پهم لا یرجعون دا آیات د مخ کې تتمه ده د مشببه سم د اسم جمع ده اسم خپله معنا بنوالي ته وایي ابن عادل وی وی دا اون یمنع من السماع دا دسی بیماری دا چی بے خبر سڑے ناوری شیچا چی بندی نو عرب وی سمم تو القارورا شیچا می کانا کڑی دا یعنی بندہ کڑی می دا بکم بکم خرس چاڑا تا وی عمی چتا وی عدم البصر عما من شانه ان یبصر دمشقی سیب وی بوکم دا دسې مرض دی چې خبرې به نه کې نشي کولی او عام یې دسې مرض دی چې څه به لیدلی نشي او سم دسې مرض دی چې څه به اورېدلی نشي نو معنا دا ده امام بغوي وایي سمم کاڼه دي د حق نه نیغ قبلوي بوکمم چاړاګان دي په حق خوله نه خوځي عمی ړانده دي حق ته ګوري نه ړاند دي کاڼه دي چاړاګان دي نو دې خلکو د علاج به څه دی مرګ دی ولخه لفظ د سم پنځلس ځای قرآن کې راغلی دی بکمن شپږ ځای راغلی دی او عمیون درې دېر ځای راغلی دی نو دوی چې دي لا یرجعون الی الحق حق ته نه راګرځي یا لا یرجعون به نه راګرځي چې دوی څه چلو کی دا رڼا را واخلي ورداونه وی وی چې څوک ګړونه وکړو چاړای نو دا به منافقی نه دلته تنوین دی به ته وګوره کنه خاص نوع له مراد دی ثم دوی کاڼه دي د څه شي نه د حق نه او عمیون بکم چاړا ګاندي د حق نه او عمیون لاندې دي حق اوریم نه حق وایم نه او حق ته ګوریم نه او په هم لا رجعون حق پس را ګرځیم نه چې چرته پس لاړ شي د دې دواړو آیاتونو فواید فواید له آیاتین ایو فائدې خو ضرب الامثال لتقریب الاذهان الله مثال بیانې چې ذهن ته خو رسیږي دویمه فائدې خیبۃ سعی اهل الباطل وسوء عاقبتهم د باطل پرستو کوششونه په تاوان کې دی او خیر انجام خراب دی دریم شر الكفار والمنافقين د کافر او د منافقانو شر سلورم اشتمال القران على البلاغه قران سم د بلاغت نه ډک دی ګوره دا معقولات د مخصوصات سره دغه قاعده تشبیه ور کوي شپغم دا دی پنځم ثبوت القياس ور الله قياسونه کړي کنه کما سل الذي استوقد نارا بل دا دی حال د منافقانو چې دیسا زړونو کې نور نشتا وم دا دی ایمان په زړه د منافق کړه اثر کوي فلم ما ضات ما حوله بلدا دے چھے جزا من جنس العملی دی رنا شڑلا ذهب اللہ بنورهم بلدا دے چھے منافقین کانے دی حق ناوری منافقین چاڑاگان دی پا حق خلن خوزائی منافقین راند دی حق تا گوری نا بلدا دے چھے دا حق پرست و خلق سا نور دا ہدایت روتی کلے چھے دا نور دا ہدایت لان شی نو بیا خلق د صفات شي چې هیڅ شی هم نه ني سمون کاڼه دي بوکمون چاړه ګان دي عمي وړاندې دي د حق نه فهم لا يرجعون دین را ګرځي حق تا او کا صیب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق
يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. عنوان ده آيات آيات كدوين مثال ده دفارة ده منافقانو یا دا اغا کافر چې هغه تیخته کوي د قران نه او د مجالسو د قران نه اول د دې لغت شرح کو به مثال او ممثل وو او کصیب کلمه د او په عربی کې کله د شد د پار راځي کله ابهام من جهت السامع دا اوریدونکي ته ابهام وإنا أو إياكم لعلى هدى القرآن شوي كلا كلا عود التخير دا بار رازي استخوا داخل وكدا تزوج هندنا أو أختها يختير ذيك أنا كلا ذي بعهد دا بار رازي الواقع بعد الطلب جالس الحسن أو ابن سيرين استخوا ابن حسن سكينة أو ياد حسن سكينة يا جايز ذيك ابن سيرين سكينة كلا عود تقسيم د پار رازي الكلمة اسم او فعل او حرف كلا او فمانا د وو سرازي قرآن كي رازي كنا ان تاكلوا من بيوتكم و بيوت آبائكم او فمانا د سشي سرازي وو سر كلا او كي ازراب رازي فمانا د بلسا صوبات يوصل وطا وليخ كي برش كلا وو شرطية رازي أو شرطية لأضربنه عاش أو ماتا التمانا هو إن عاش وإن ماتا أو كلا أو كتبعيز رازي وقالوا كونوا هودا أو نصارى ما نصد بعضي يهودين شيء وبعضي تسو شيء نصارى شيء دلتا أو كي أكثر مفسرين وي معنى ده تخير ده سمعنا کداغه مخکې مثال د وور بیانې او کصیبین او کدا مثال د څه شی بیانې د وبو د باران څخه به دا کې یا او د تنویع د پاره دی دو نوع مثال شو اولنۍ نوع د هغه کافر شو چې هغه ښکاره دښمنی د قران سره کوي او دا دویم نوع د هغه کافر شو چې هغه په پټه پټه دښمنی د قران سره کوي یا ول مثال د یو نوع د منافقانو شو چې هغه عقیدوي منافق دی او دا دویم مثال د هغه دویم قسم منافق شو چې هغه څه دی عملي منافق دی نو او کې یا تخیر دی او یا کې تنویع ده کصیب کاف حرف جارو کې مرازی کله کاف په معنا د تشبیه رازی زید کله صد وتشبيه من كل الوجوه ني كاب كلا ده تعليل ما نمرازي جدا دليل واذكروه كما هداكم او كاب كلا فما ندى على رازي كن كما انت عليه او كلا كلا كاب زايد رازي صيبه ده ده صبنا ماخوذ ده صبو يليكي يدير باران تا اغا باران جدس كاسو كاسو باندرا بيجي او كلا كلا صيب نفس باران تموي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نقل لي قران كي دري قسم الفاظ رازي يو تا صيب وي يو تا غيس وي يو تا مطر وي دي دريو كي فرق ياد كي اكثر علماء وي دا يو دبل معنى سرازي سمامولي فرق دي دسپرلي موسم كي چه غط غط باراني غي تا صيب وي او کله چې سوکړه راغلی و چې راغلی او به باران کیږي هغه ته غیث وای او مطر به عام دی رحمت او عذاب دواړو کې راځي او کصیب دلته به مصاب حسب دی معنا دا او کزیس زوی صیب یا اصحاب صیب او رسته جمله په دې باندې دلالت کوي ځکه دا د تقاضا د بلاغت نه معلومیږي لفظ د صیب نه کیره راوړی دی دمشقي صیب وایي
ويدل على كثرة أنواع المطر وإذا دلالت كي يبديرو أقسام ودا بتشي باني باران باني كلا تيز باران كلا بقلارة كلا يوشاني كلا بلشاني أو دا تشبيه دا القرآن سا قرآن كم ديريغ مسالي دين باران كم ديريغ اسم ليكنا من السماء لپس دا سماء يوصل شل كارت قرآن كي راقلي دي لسكم دو سوزل سماوات جمع راقلي دا سماء ستوي كل ما علاك وأظلك فهو السماء كم شيء استانا برايو بتاي سوري بديت السماء ويليكي سوري حج بنزل لسكي دا معنى ذكر دا دو يما معنى سماء ريستوي دو اجتماعيات كده وانزل من السماء ما الله دو ريزين باران دا وري در يما معنى سماء مطر باران تموي زاريات دويش كي سلورم سما ویلے کیگی خود دا برا اسمان تا دیتم سما وی سورہ نبا دول سما یاد کی بیدی که دو علماء اختلاف دے چه دا سما لفظ مبرد دے او که جمع دے بعضی وی مبرد دے جمع سماوات رازی او بعضی وی ندا اسم جمع و اسم جنس دے مذکر مونس مبرد او جمع طول تا شامل دے دل تا سما نسا مراد دے اکثر مفسرین وی د دین اوریزی مراد دی او قرآن کې سړی را آیاتونه شته چې سما اوریزو ته ویلی دی سوره واقعا نه شپېته کې اانتم انزلتموه من المزن باران د اوریزی نه راځي اعراف و پنځوس نور درې څولېخ روم اته څولېخ دویم قول دا دی چې د دې سما نه د بر اسمان مراد دی کم اسمان چې داغه د لاندې وریزي او مینه سما کې دا مین ابتدا د غایې نه دی سما اوچتوالي ته وایي باران دی او داغې نه څه چل وشو اس وریزي دی باران ته وشو فيه ظلمات تورتمونم پکې دی ظلمت تفسیر مخکې و ذکر شو جمع راوړه ځکه د شپې تورتمی د وریځې تورتمی باران کې خپل یو تورتمی ورعد لفظ د رعد قرآن کې مختلف معنو باندې راغلی دی علي ابن عباس رضی الله عنهما وایي رعد چې دی دا یو فرشته د وریځې شړي حدیث د ترمیزي کې دي ملک موکل بالصحابه دې ته رعد وایي دویم قول د فلاسفه و دی هغه وایي رعد څه ته وایي استکاکو اجرام صحابه دا وریځې چې د یو بل څه وجنګېږي او دا ګړنګا کوي وایي دې ته رعد وایي استکاکو اجرام سما دریم قول رعد دغه فرشتې تسبیح ته وایي مختلفې معنی دي غالبا دوه درې ځې قرآن کې دا لفظ راغلی دی برق پنځه کاره ته راغلی قرآن کې در بریق نه دی بریق پړقېدلو ته وایي چمک ته وایي اسمان کې چې را پړق وشي دې ته برق وایي څوک وایي چې برق څه ته وایي صوت من نور یزجر به الملک والصحابه دا د رڼا یو چابک دی دا فرشته پې دا وریځ ووایي نو سي او پړق وکړي ښه او څوک وایي دا مې یوه فرشته د ورځې شړي چا دا ویلی دی چې د دې فرشتې خندا ته برق وایي ښه تشبیه دا ده انسان چې وخاندي د غاښونې همداسې وپړقېږي وایي دغه رعد چې کله وخاندي که نه نو د اسمان کې سې پړقه وشي وایي بیا سوال دی چې ظلمات یې جمع راوړه رعد او برق دې څه راوړه مفرد یې راوړه وجه مې له مخکې ویلې وه انواع د څه شی دي د ظلمت ډېر دي او د نورو انواع ډېر کم دي من السماء يجعلون اصابعهم يجعلون اصابعهم ماده د جعل قران کې په غنو معنی مستعمل ده جعل په معنی د پیدا کولو سمرازي جعل په معنی د خلق سره سوره انعام اول آیات کې
صفت جوڑا ولو تم جعل وی الذي جعل لكم الارض رواتم جعل وی شرع تا ما جعل الله ما رسدا سورہ مائدہ کی چرشی و سلدرین کی نم تم جعل وی سورہ زخرف دری میاد کی انا جعلنا ہو من سمینا ہو Oh,